معزز او محترمو مسلمانانو خوږو درنو ورونو ما آیاتونه د الله تعالی د کتاب مقدس او حدیث مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زبان مبارکه نه وکړه. که ستاسو یاد شي نو موږ بلې جمعه دې خبرې ته را رسېدلي وو چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هجرت لپاره غار ثور ته لاړ او په غار ثور کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حضرت ابوبکر صاحب سره 3 ورځې تېرې کړې او بیا د 3 ورځو نه پس د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غار ثور نه مدینه منورې په طرف باندې روان شو. د 3 ورځې نه زیاته د حکومت نه پټېدل دا خبره نه وي. مولیان طالبان به وایي چې وایي دا خو دې راته ډېره زیاته ګرانه کړه. مونږ باندې خو چې چېرته څه کیس راشي دا اوس په زمانه ښه شو. خلیفه صاحب ښه شوه که نه؟ ښه ولې شو؟ بوډاګان شو که نو تقریبا د 2005 نه راواله تر د 2016 پورې یاره داسې کال نه دی تېر شوي چې حکومت په ما باندې فی سبیل الله کیس نه اچو. دې ټولو ته پته وه درز او غوبل او دا کوتک او دا مړه یو لوی شرمول. رجب چې به کله راغی نه د سولې رجب نه به زمونږ جنجال شروع شو. دا تاریخ و اتفاقي بس درز غوبل به جو کله څه او کله څه. یو ځل داسې رجب راغی شنو پیر صاحب ما ته وي یا الله خیر کړي یا الله خیر. وایي ولې؟ وایي بیا رجب راغلی الله پاک هغه معاملې ختمې کړې. احقاق د ما هو الحق شو، ابطال د ما هو الباطل شو. او هغه حکومت والا دي چې زمونږ اشنایان دي ملګري دي مولیان طالبان مه خفه کېږئ د دوی اکثر د حکومت سره روانه وي. نو خیر دی زه دا د عمران خان حکومت نه یادوم، دا د خدای ځان له سرکونډۍ کي دا زه هسې عام حکومت یادوم، مشینري یادوم. ښه اوس زمونږ ملګري دي موږ ورته دعاګانې کوو او د کوم سیاسي بنیادونو د وجې نه چې کوم اشیا راغلي وو هغه الحمدلله ټول الله تعالی ختم. زمونږ به هر کال د حکومت سره د سیاسي بنیادونو د وجې نه جنجالونه. 3 ورځې نه زیات مخکې حضرت قاسم نانوتي رحم الله د انګریز سره جګړه کوله. 3 ورځې مخروطیا وکړه. د 3 ورځې د مخروطیا نه پس بیا راووتو. نو چا ورته وي ولې راووتې؟ وایي بس د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم 3 ورځې په غار ثور کې نه ناست و. 3 ورځې نه زیات نه دي ناست. نو زه هم د 3 ورځې نه زیات نه شم کېناست. په هغه ډېر لوی خلک وګورې ښه هسې نه چې تم ځان نه ملا بهادر جوړ کړې. ته ځان نه ملا بهادر مه جوړوه. هغوی ډېر په حکمت سره توریات طی کول. د توریې پکې لاسې شي د ټولو نه غټ شي دا دی چې د الله امداد ورسره راغلی اصلي شی ده. حضرت امداد الله مهاجر مکي رحم الله یو ځل د حکومت نه وتښتېد. د انګریزانو حکومت کې مشهور جنګ شوی و شاملي ورته ویل کېږي. د شاملي په جنګ کې بس اتفاقي کار ده چې اکابرین دیوبند د شاملي په میدان کې د انګریز نه ماتې وخوړه. دا یوازې اکابرین دیوبند نه خوړه، په هندوستان کې ټولو خلکو وخوړه. دې ته موږ جنګ ازادي د 1857 جنګ ازادي وي. د اسکولیان دې ته غدر وایي. د اسکولیانو نه مراد تاسو اسکولیان نه یادوم، دا نور اسکولونه دي. د دغه اسکولیانو مشر سر سید احمد خان دی او ستاسو مشر حضرت مولانا ناصم قاسم نانوتي رحم الله راغلی. دوی ورته غدر وایي. دا غدر نو دا جهاد و. دا د دې وطن د ازادۍ جنګ و. خو د منافقانو د لاسه او د ظالمانو د لاسه د جنګ مجاهدین او عالمانو بیله. زموږ دا ټول اکابرین د خپل علاقې نه دغه وخت کې تښتېدلي. حضرت امداد الله مهاجر مکي رحم الله روان شو مکې مکرمې ته. خو چې په دې لاره تلو نو انګریز ته پته ولګېده چې روان دی د یو مرید یو زمیندارو هغه ځان له د اسونو یو باړه جوړه کړې وه هغې کې کېنو. د انګریز پلټل را روان و بس پته ورته ولګېده چې مولانا دلته دی، حضرت مهاجر مکي صاحب دلته دی. حکایات الاولیاء ارواح ثلاثه حضرت ثانوي رحم الله نقل کړي دي چې د دې کور ټوله تالاشي واخیسته. نو بیا راغی
د دې اسونو دې ځای ته راغله ورته یې ویې دا هم کلو کوي یاره دې کې څه کوې خو بوز پکې پراته دي که نه وي نه دا کلو که هغه چې کلو کړو مساله غوړېدلې وه د چاردام اوبو تازه موجود یې خو حضرت امداد الله مهاجر مکي صاحب په دغه کې موجود نو دوی لاړو ووتل دا سړی حیران شو نمبردار صاحب حیران شو انګریزان چې کله لاړ او بیا دا لمبردار د خپلې کوټې سره راغی نو حضرت امداد الله مهاجر مکي رحم الله دا په خپله کوټه کې پاک مسله باندې ناست راغلی دا د الله امداد دی حضرت قاسم نانوتي رحم الله سره میلو شو خو پېژندی یې نه دې ته توریې وایي څه وایي ورته توریې حضرت قاسم نانوتي رحم الله سره میلو شو هغه داسې ولاړ و انګریزان راغلل وی قاسم نانوتي خو نه دي لیدلي دته تپوس کوي قاسم نانوتي مولانا قاسم نانوتي خو دې نه دي لیدلي کوم ځای کې دي نو دې د دغه ځای نه داسې 3 قدمه ورخوا شو او وی اوس خو دلته موجود و هغه ځای ته اشاره وکړه اوس خو دلته موجود و اوس ته نه خبر چې اوس کوم ځای خو اوس دلته موجود و دا څه راغلي دي توریې پېژنئ که دا جایز دی ګورې ښه مونږ چې چېرته روان یو نو خو چېرته دې ځای خو د جنجال جوړېږي که زموږ یو مولوي صاحب خو د هغه 2 کوټې وې یو کوټې د نوم اسلام آباد ایښودلی و یو کوټې د نوم پینډۍ ایښودلې وه نو ټیک ده که نه چې اوس دا رسي تاسو د دې نه څه خبرې چې چا به ورته وویل لکه کوم ځای کې مسکوټه کې به ناست اسلام آباد کې بیا به چې ورته چې وي کوم ځای کې بس پینډۍ کې به ناست و کوټه کې نو هغې کې به وې پینډۍ کې دا جایز دي ښه عالمګیري لیکلي دي چې دا جایز دي دا د هغه سړي لپاره جایز دي دې ته معاریض وایي څه وایي ورته معاریض دا جایز دي ښځه درته ووایي جیب کې دی حکیم صاحب جیب کې دی 2000 روپۍ دي او ښځه درله راغله چې دا خو د پلانکي سړي واده دی د کاکا واده دی ما له به پیسې راکړې او تا سره حکیم صاحب هم دغه 2000 روپۍ دي د دنیا په سر باندې تاسو ټولو ملیانو سره او ته راولګې ورته ویې چې د خدای بنیاده مې په جیب کې مې 15 روپۍ دي نو 15 خو پکې دي نو دا 2 څه مې یادوه فقها وایي دا جایز دي ښه چل مې راته وخوه او چې له 2 خو د خاوند دی هغه ته خو مې خامخا نو ته ورته دا ویلې چې هلکه چې ګورې په جیب کې مې 100 روپۍ راغلي دي 15 روپۍ راغلي دي نو 15 پکې دي که نه 15 پکې ځکه دي چې 15 خو پکې شته دا 2000 ورته مه یادوه که نه دا ډېره اشیا راغلي دا فقهاو ذکر کړي دي ښه د دې مثال څه راغلی په حدیثو کې د دې مثال په حدیثو کې راغلی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحرا کې روان حضرت ابوبکر صاحب په جسم کې او په ډیل ډول کې د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لږ مشر ښکارېده اگر چې دواړه همزولي او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته لږ کشر ښکارېده دی به چې مخکې روان و یو غلام ورسره د الله قدرت دا چې په دې علاقو کې ابوبکر صاحب خلکو پېژانده دې بار علاقو کې ځکه دا تاجر وګرځېده به او رسول الله صلی الله علیه وسلم خو په مکه کې د دعوت او د تبلیغ کار کو نو بار نه ووته نو خلکو به ترې تپوس وکړو خلکو به ترې تپوس وکړو د ابوبکر صاحب نه چې دا سړی د سره څوک دی نو هغوی به دا نه وي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به نه یادو چې دا محمد بن عبدالله النبي الرسول وي رجل یهدیني السبیل څونه ښکلې جمله ده رجل یهدیني السبیل دا یو داسې سړی دی چې ما ته لاره ښیي نو لارې قول نه مراد به دغه کسانو ذهن کې نه نالي چې دا د مدینې منورې او دا د سفر لارې ورته ښیي د سفر لاره به یې نه ښوله یهدیني السبیل ما ته څه راکوي هدایت راکوي زما په دې خبرو پوهېږې که رجل یهدیني السبیل سړی دی ما ته څه راکوي هدایت سړی دی ما ته لار ښیي نو د لار ښودو نه مراد دا نه ده چې ما ته دا عامه لار ښیي د دې لپاره یو غلام بلکې د لار ښودو نه مراد دا دی چې ما ته د خیر او د معرفت او د دین او د ایمان او د اسلام لاره ښیي دې ته فقها محاریز وایي دې ته فقها توریات وایي یو د شیګانو توریات دي د هغې نه الله په امان کې استاد چې کوم ځای کې راګیر شي نو صحابه ته وایي رضي الله عنهم دا ډېر زیات منافقان خلک دي د شیګان دا په باطن کې یو شان دي او په ظاهر کې بل شان راغلي دي الله دې په امان کې استاد او یو د نیکانو خلکو معاریض وي چې د حق تپاري زموږ د احنافو یو مسله ده ګورې ښه مونږ د حیلو قایلي وو د څه د حیلو حیل خو پېژنئ که نه حیلې خو مونږ د دې حیلو نه یو قایل چې د حیلې د وجې نه ته د فرائضو نه ځان بچ کړې د حیلې د وجې نه به د فرائضو نه ځان نه بچ کړې د حیلې د وجې نه به د روژې نه ځان نه بچ کړې چې اوس په اړ کې روژه را روانه ده سباله او ته وایې چې وایي دا د اړ روژه به سال له څوک نیسي او ته روان چې پینډۍ ته او پینډۍ کې بیا روژې خورې نو دا تا ښه کار ونه کړو پینډۍ کې روژې مه خوره
یو شان سفر دی بس کېنه د خپل کلي کې کېنه خپلې روجې ونیسه اگر چې تا ته شریعت د دې اجازت درکړی دی او یو هغه هیلې راغلي دي چې انسان پکې د حرامو نه ځان په امان کې نه ساتي نو هغه هیلې چې انسان د حرامو نه ځان ساتي خیر دی دا جایز راغلي زموږ د احنافو دا رایې ده دا د ډېرو لویو اکابرینو محدثینو رایې راغلی دا څوک چې غلطه وایي لګیا وي داسې لګیا دي حضرت ایوب علیه السلام له ایوب علیه السلام قسم وخوړ نفس د قرآن آیات او د ښځې نه خفه شو چې د ښځې نه خفه شو ښځې خو بوډۍ ښځه وایي سل چوکې به دې وام سل دورې به دې وام سل لختې به دې وام ستنې کوالې وه نو په دغه ځای به وفات شوې مړه شوې وه الله تعالی ورته وایي هېڅ ضرورت نشته بس جارو راواله سل ډکې پکې کېده او په دې باندې ووهه اوس وګوره سل ډکې پکې کېده او په دې باندې ووهه دا هیله ده او که هیله نه ده راغلې هیله ده که نه دغه شان یو سړی راغی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویې د الله پیغمبر هلکتو و اهلکتو زه په خپلم هلاک شوم او بل مې هم هلاک که ښځې سره یې جما کړې وه په روژه کې وایي څه چل شوي دي په ډکه روژه کې او په ښه رمضان کې مې د ښځې سره جما کړې ده وایي شپېته روژې ونیسوي د الله پیغمبره دا یو رانه خرابه شو نو د شپېتو سره به څه کوم وایي ورشه چې شپېته روژې نه شي نیولې نو مسکینانو له څه ورکړه شپېتو مسکینانو له دوه وخته ډوډۍ ورکوي یا د الله پیغمبره کور کې مې د اوړو درک نه لګي نو شپېتو مسکین روایت بالمعنا کو کور کې مې د اوړو درک نه لګي نو شپېتو مسکینان له ډوډۍ څنګه ورکوم سوي دغلته کښېنه الله تعالی به امداد وکړي روایاتو کې نه راځي یو سړي د قجورو ټوکری راوړه د مشکات حدیث دی ترمذي ابو داود هم نقل کړی دی او د خیرات او د صدقې قجورې داسې کېښودې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سړي ته وایي راشه دا قبض که هغه قبض که بیا ورته د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي غریبانانو له چاله ورکه ویه په مابین د لابتین په مابین د دوه غرونو د مدینې منورې کې مانه څوک زیات غریب نشته بس یا د الله پیغمبر خپل کور ته په خپله باندې یوسمه نه هغه خپل کور ته په خپله باندې یو دا هیله ده او دا شرعي هیله راغلې ده دا ځان سره یاد ساتئ نو داسې الفاظ استعمالول چې هغې کې د دین امداد راغلي داسې الفاظ استعمالول چې هغې کې د نیکانو د بزرګانو امداد وي د الله د قرآن امداد وي داسې خیر د کله ناکله جایز دی حفاظت ته واجباتو نه راغلی دی دا واجب دی چې د خپل ځان حفاظت وکړي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو مدینې منورې باندې روان دي سراقه ابن مالک ورته ویل کېږي هغه له مخې له ورغی دا هغه کسانو کې نه راوتي دی چې د چا نیت دا و چې زه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نیسم د انعام په لالچ کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راوتي ډېرې ګڼې ډلې وي خو په هغه ګڼو ډلو کې یو سراقه ابن مالک صاحب هم راغلی روایاتو کې راځي حضرت ابوبکر صاحب چې ولید د داسې زړه کې لږ خفګان پیدا شو دا سړی خو رارسېده روایاتو کې راځي خبره باندې څو ځان پیوي دا باب د تصوف هم درته کله ناکله وایم خیر دی ښه تاسو مریان په دې مخه پکېږئ د تصرف نه به چېرته کار نه اخلي د خپل ځان دپاره د چا لپاره د ځان دپاره کله چې چېرته الله دله تصرف درکړه نیکي دله درکړه طاقت یې دله درکړه نو د خپل ځان دپاره به کار نه اخلي ګورې هسې نه چې د ځان دپاره دې کار واخېستو د چا سره دې په ډېران جګړی یو د چا سره دې په څه باندې جګړی او ته خپلې دعاګانې او بددعاګانې تصرفات د هغې لپاره استعمالوې په دویمه ورځ څه دا د سړي نه ځي ګورې دا یاد ساته دا زما تجربې شوي دي تاسو په دې باب نه پوهېږئ چې څوک به پوهېږي هغه ته وایم ګورې تصرف به د خپل ځان لپاره نه استعمالوي حکومت له چې یو سړی دی او حکومت ولې یو دغه ورکړي حکومت ولې یو کرسی ورکړي اوس که دی دا کرسی حکومتي کارونو کې استعمالوي نو حکومت کې خوشحالي خو که دی د خپل پاور او د خپله کرسی د خپل ذات لپاره استعمال کړي نو حکومت یې بیا د دې نه معذوروي یې کنه او لکه وي پلان کې کس دی حکومتي اختیارات یې د خپلو مفاداتو لپاره استعمال کړي د څنګه چې حکومتي اختیارات د خپلو مفاداتو لپاره استعمالول دا ښه نه ګڼي او دا سم نه ګڼي نو دغه شان د اولیو حکومت هم په اوقاتو د تصرف کې د هغه بزرګانو قوتونه چې هغه سړی د خپل نفس لپاره استعمالوي دا اولیو بزرګان ښه نه ګڼي یعنې زما دا عقیده را زه یم چې دا به ستاسو هم عقیده انشاءالله چې په بدر کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په بدر کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم صرف د شونډې مبارکې داسې کړې وي نو دومره کانټې به پرې کافرانو اورېدلې وي چې پته به یې نه ولګېدلې داسې دا څه نه چې دا شونډې مبارکې داسې کړې تو په احد کې د الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګزار کېږي الله اکبر ما ته خو کله ناکله داسې لږ په ما باندې نه راځي
په مخدوم الکائنات باندې گزار کیږي که دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل باطني قوت استعمال کړی وي او داسې دا شونډې مبارک یې خوځولې نو پرې کافرانو به دونه کانټې اورېدلې وي چې جمدي به نو پاتې شوی بلې دا یاد شته خندق کې هم دغه ده هر جنګ کې هم دغه ده خو دا منې دي دنیاوي اسباب په دنیاوي اسبابو سره ملاوي او د امت لپاره استعمالولي چې زه درته یو څو نقطې کوم عبدالوهاب شعراني وایي چا چې نوې دین د امت د خیر لپاره مسلسل توجه وکړه الله تعالی د قطبانو نه بیا شماري زما په خبرو فکر اوس توجه څه شي راغلی ده نو دا د صوفیانو خپل باب راغلی دی او مولیان هم پکې داسې کم کم مبتلا دي او وابیان یې خو بالکل نه مني وابیان یې بالکل نه مني که مني نه تصوف وابیان مني نه تصرف وابیان مني اولیاء مني نه دا د مولیانو نه اخوا ځان له شي راغلی دی دا د اصحاب الدرد او د اصحاب الکلام او د اصحاب قوت و قدرت کار راغلی دی یا لکه لا نو خبره مې تاسو ته دا کوله ورو که رالکه نو خبره مې تاسو ته دا کوله خیر دی دا زمونږ مجذوب دی خبره مې تاسو ته دا کوله چې باطني قوت په چېرته نه استعمالوي حضور صلی الله علیه وسلم باطني قوت نه استعمالي روان دی زه کله ناکله سوچ کومه د کائنات د ټولو روحاني قوتونو په دغه وخت کې مرکز نگاه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دغه مخدوم الکائنات د دوه کسانو سره روان دی او ډېر په غریبتیا او مسکنت کې او ډېر په لاچارۍ کې نه روان راغلی دی چې څوک یې په دې دنیا کې نه نشته مګر صرف رب سره موجود راغلی او رب به امداد کې انشاءالله روایات کې راځي حضور صلی الله علیه وسلم خیر ابن مالک یې جوړي ده اوس کله ناکله تصرفات مقصد مې له دې نه شروع کړی کله ناکله تصرفات د خپل ملګري دپاره استعمالول جایز دي دعاګانې د خپل ملګري دپاره روایات کې راځي څنګه سراقه بن مالک د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره روان شو دلایل النبوت نقل کړي دي د بهقي چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اشاره وکړه او نور کتابونه وایي چې نه اشاره نه ده کړې صرف چې ورته وکتل نو د سراقه ابن مالک دا د اس د خپې یا د اوښ د خپې دا په ځمکه کې نه وردن نه شو ډېر داسې ونیوه زړه کې راله چې یو جنجال کې خو پرېوتمه وی توبه مې ده توبه مې ده نور نه کومه توبه مې ده توبه مې ده بس پرې مې دی کله ناکله د فرعون د ایمان والا کار وي ګورې الله دې په ایمان د فرعون نه خبر کړي او چاته ګورې چې راګیر شي نو بیا وې آمنت برب موسی زه د موسی علیه السلام په رب باندې څو ایمان راوړم روایات کې راځي جبرائیل علیه السلام راغی الان اوس راوړي ایمان دا اوس د ایمان راوړلو وخت راغلی دی نو چې سړی کله راګیر شي نو یا الله ته متوجه شي او چې سړی کله راګیر شي ټولو باندې تېرېږي چې کله راګیر شي او تکلیف ته ته راشي نو الله ته متوجه شي که نه تهجدونه شروع شي او دعاګانې شروع شي او دا ښځې تسبیح راوالي او دا ډوکو ختمونه وي چې خو کله بیا نرمه شي نو بیا الله یې شي ګورې ښه حدیث کې راځي د ټولو نه بهترین عابد شاکر هغه انسان راغلی دی چې هغه په ضره او سره دواړو کې هغه په تکلیف او په مصیبت کې او په اسانتیا دواړو کې د الله سره دوستي کوي او د الله یاد ساتي دا د ټولو نه بهتر سړی راغلی د حدیثو کې راځي د چغې شروع کړئ چې چغې شروع کړئ الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا اشاره وکړه یا دعا وکړه یا الله پاکه معافي کړه چې معافي کړو بیا مسلمان شو چې معافي کړو هغه زوړ جنجال پکې پروت و چې معافي کړو بیا شروع واچوله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پناه تلو بعد بیا ځمکې کې له کونې ورغلي که خلیقه راغی بیا شروع واچوله بیا ونیوه بیا توبه وویسته بیا حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راکا عجیبه سړی راغلی دا نه ساده سړی یو وخت را روان دي ستا په دې لاسو کې به د کسرا بنګړي پراتې غټ غټ کړۍ وي دا د بادشاه کړۍ وي ښه دا داسې عامې د ښځو کړۍ نه وي ستا په لاس کې به د کسرا او ستا په لاس کې به د هرقل بنګړي پراتې وي ښه زما په لاس کې واده رکې پراته وي وي یو واده ده روایات کې راځي او کاغذ یې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ولیکي حضور صلی الله علیه وسلم وفات شوی او حضرت ابوبکر صاحب وفات شوی او عمر صاحب په زمانه کې مدائن فتح شو د کسرا دا کړۍ راوستلې شوې صحابه ته داسې تاوېدل چې یو به وي ماله به یې راکوي یو به وي ماله به یې راکوي دا نه غنیمت مال او دا به یې صحابو له ورکوه سراقه ابن مالک را منډه والی وي دا د چا هم نه دي ما سره د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیکل کړي دي چې دا زما راغلي داسې یې راواچولې د سړي دپاره د سرو استعمال ناروا دی ګورې ښه د سړي دپاره د ریخمه استعمال ناروا دی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځل په کور مبارک نه راووته سرې په یو لاس کې او سپینې په بل راځي
یا یې سره او سپین په یو لاس تېر یې ښه مو په بل لاس. ان الله حرمهما علل الله تعالی دا په مسلمانانو باندې زما په امتیانو باندې الله تعالی دا حرام کړي دي. نساء او زنانو له جایز دي مګر سړو له دا ناروا راغلي سړي به نه استعمالوي. نو ده لږ ساعت واچولو بیا یې لر کړو په هغه پیشنګویي د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه وینا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یې برابر کړ. مدینې منورې ته د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم را روان شو. خلک مخکې راغلي، امیر حمزه صاحب حضرت حمزه صاحب مخکې راغلي او نور عمومي دا خبره ګډه شوې چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم را روان دی. نو دا خلک به داسې موړو ته یا د دې قجورو دې سترونو ته وکتل د دې په نیت باندې چې حضور صلی الله علیه وسلم را روان. حضور صلی الله علیه وسلم د دې تلو نه مخکې قبا ته لاړ. دا یو ناشنا مسله دا سره یاد ساتئ. ډایرکټ مدینې منورې ته رانه ډایرکټ مدینې منورې ته ولې نه راته؟ ځکه بعضې منافقانو د مدینې فضا په دغه اوقاتو کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره خرابه کړې وه. عبدالله بن ابی بن کعب ورته ویل کېږي دا ډېر غټ رذیل منافق او رئیس المنافقین مې ورته وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو نه مخکې دا قام راجمع شو چې دا موږ ځان له خپل بادشاه جوړو. دې کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې راغی بیا خو د ده بادشاهي نه چلېده که نه. نور چې روغې جنوبیا د لاټین څه کار راغلی؟ نور چې روغې جنوبیا د شمې کار خو نه راغلی. د ده هر څه سیاست سیادت مشري ختمه شوه. د فضا خرابوله د رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو حضور صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې په ځای باندې لاړه قبا ته. 14 ورځې یا 12 ورځې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قبا کې نه تېرې کړې. تاسو د حنفي ملګرو دپاره یو مسله بله ده تاسو ته کوم. هغه بله مسله دا ده زمونږ رایې دا ده چې د هجرت نه مخکې د جمعې فرضیت را نازل شوی او د هجرت نه مخکې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته ویلي صحابه ته چې تاسو د جمعې لمونځ کوئ. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم 14 یا 14 یا 12 ورځې په قبا کې تېرې کړي دي خو د جمعې لمونځ یې نه دی کړی. پته ولګېده چې د جمعې د لمونځ دپاره شرط څه راغلی دی؟ کلي راغلی دی، ښار راغلی دی، مصر راغلی دی. که کلي او ښار او مصر شرط نو راغلی بیا به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قبا کې لمونځ کړی. خو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې 14 ورځو کې په قبا کې یا په 12 ورځو کې یا په 14 ورځو کې په قبا کې لمونځ نه دی کړی. دا زموږ د احنافو لپاره دلیل راغلی. بیا صحابه راغلي د الله پیغمبر راځه چې ځو مدینې منورې ته. حضور صلی الله علیه وسلم را روان شو. خو مدینې منورې ته 2 لارې راغلې وې. یو لنډه لار وه او یو عمقه لار وه چې کومه لاره د مکې نه مدینې ته راغلې وه. لکه د دې مثال به زه تاسو ته وویم چې د چارسدې نه کومه لار راغلې د تنګي ته او بیا بالفرض د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چارسدې په لاره را روان خو تنګي ته رانغی لاړ بیارګرې ته لاړ. هسې مثال مې درته وویې یا جورې ته لاړ. نو بیا پکار و چې په دې لار باندې راغلی خو په دې لار رانغی. بیا واپس په مخکې لارې ته تو شو چې کومه لار غټه لار راغلې وه. دا د دې لپاره چې دې لاره کې کوم کسان نور په انتظار یو په منتظرین وي چې دوی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وکړي. داسې ماشومان یې راوتې وي. تاسو به اورېدلي طلع البدر علینا من ثنیة الوداع. د ثنیة الوداع نه د الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم شان بیانوي. د 14مې سپومۍ راغله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شکل کې او د 14مې سپومۍ مدینې منورې ته راغلې ده. ماشومان یې راغلي وي او هغه ماشومانو داسې واړه واړه تمبلګي راغستي وختلې. او د دې تمبلګو نه مراد دا نه دی چې تاسو په ودونو کې کوم تمبلګي وښئ. ګورئ ښه او غټې ښځې ورته تاویږي او ګډېږي را ګډېږي او ښځې وښي سړي ورته تاویږي سړي یې وښي ښځې ورته تاویږي. خو لا پرېږده تمبلګي له خو به دا تمبل له خو به مونږ ځای وګورځو. دا ډولچې چې شروع کړي دا په څلور مذهبه ناروا راغلي دي. نو ماشومان یې تمبلګي راغستي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم. اول د حضرت حمزه صاحب نظر پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ولګېد او روایاتو کې راځي د هر چا دا خواهش راغلی. تاسو سوچ کوئ چې یو غټ مېلمه وي او هغه یو شپه یو ځای کې کوي نو د هر چا دا خواهش چې دا زما مېلمه شي که نه د هر چا دا خواهش او بیا مېلمه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان نو ټولو خلکو دا خواهش د عبدالله ابن ابی ابن کعب د عبدالله ابن ابی ابن کعب د عبدالله سلومېرې د دغه دا خواهش و د رئیس المنافقین د دم دا خواهش و چې دم زما مېلمه شي. دیم راغی د الله پیغمبر لږ زما کور کې خو لږ څو ورځې تېرې کړه. حضور بني نجار والا دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ماماخیلو هغوی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ودرېدل. یا د الله پیغمبر یو څو ورځې مونږ دې ماماګانې ورځه زمونږ په دې کور کې به یو څو ورځې تېرې
نور عمومي خلق راله ډلې ډلې. حضور صلی الله علیه وسلم ابو بکر ته وایي څه کوو؟ یا د الله پیغمبره ستا دا ناقه ستا دا اوښه دا د الله په حکم باندې روانه پرېږده چې دا کوم ځای کې کېناسته بس موږ به هغلته کېنو هلته به ډېره ولګو. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یاره زما د اوښه پرېږده چې دا کوم طرف ته روانه شو. اوښه تلا د ابو ایوب الانصاري د کور مخې ته ودرېده. د ابو ایوب الانصاري د کور نه خبر یې که نه یې؟ ابو ایوب الانصاري کور هغه کور و چې شاهان توبو 1.5 کاله مخکې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه جوړ کړی و. څومره 1.5 کاله مخکې 1.5 کاله مخکې یو بادشاه راغلی په مدینه منوره باندې حمله کړې وه. البدایي والنهایي یاره ګڼو کتابونو نقل کړي دي. زه د کتابونو حوالې نه وایم صحیح ده. کتابونو حوالې چې ووایم نو بیا له دې خلکو په سر باندې دړ شي نو جوړ بیا ملا صاحب شروع کړې ده. نو دا هسې د قصصو واقعي دي او دا د قصصو دا هسې د قصصو هغه خبره زه تاسو کوم حوالې درته نه ذکر کوم. البدایي والنهایي نقل کړي دي ټوله نقل کړي دي. مروج الذهب نقل کړي دي چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره یو کور جوړ کړی شاهانو توبه 1.5 کاله مخکې حمله کړې وه. بیا مدینې منورې ته د هغوی څاروي نه شو د هغوی د څوارلس زناور نه داخلېدل. نو راپاڅېدل وي دا څه چل دی؟ یهودیان عالمان وو پکې هغوی ورته وایي چې دې کې خو به آخري پیغمبر پیدا کېږي په مکه کې به پیدا کېږي او دې کلي ته به راځي دې ته یثرب مدینه وایي دا به د هغه مسکن راغلي. وایي ښه د موسی علیه السلام نه غیر نور پیغمبران شته وایي په زرګونو او په سوونو به راځي خو آخري پیغمبر به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا به د عربو پیغمبر یو د ټولو انسانانو او د ټولو کافة الناس دپاره به راغلي. بیا روایاتو کې راځي هغه یو خط ولیکه یو کور یې جوړ کړه یو څو مولیان یې په دې کور کې کېنول په قلا کې غټه قلا وه. ابو ایوب الانصاري هم د دغه مولیانو د خاندان نه راغلی او دا کور مخکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره جوړ راغلی تعمیر به یې کوله دا نه چې 1.5 کاله مخکې جوړ کور راغلی او بس مخکې کور تعمیر خلک خامخا کوي. او دا چې کله راورسېد نو هغه خط یې راوویسته یا د الله پیغمبر شاهانې توبو په تا باندې اسلام او ایمان راوړلی دی او دا کور ستا لپاره مخکې جوړ شوی دی او یا د الله پیغمبره دې کور ته راشه دا ستا لپاره مخکې جوړ شوی دی بادشاهانو جوړ کړی دی او دا نور خلک به ګیله به هم ختمه شي ځکه چې د مدینې د ټولو خلکو ته پته ده چې دا ستا لپاره جوړ شوی دی او هغه پیشونګویي به هم صادقه شي چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راځي نو دې کور کې به انشاءالله کښېني. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو ایوب الانصاري په کور کې 6 میاشتې یا 15 میاشتې تېرې کړې او د هغې نه پسې د جومات ابتدا وکړه چې هغه جومات په ټولې دنیا کې 2 نمبر اعلی ترین جومات دی چې هغې ته جومات د مسجد النبوي وایي چې مونځ پکې کښېنه الله تعالی به تعالی 50,000 سره د دې ثواب او د دې خیر و برکت درکوي. یا الله خیر پکې واچوي. تقریبونو مصیبتونو نه په امان کې وساتي د دواړو جهانو خیر مونږ ټولو له راکړي چې څه ګناهونه مو کړي هغه راته معاف کړي د دواړو ګناهونو یا الله تعالی ظاهر او د باطن د بیمارونو په امان کې وساتي. یا الله پاکه زمونږ کورونو کې به نه اتفاقی وي نه اتفاقی زمونږ په اتفاق باندې بدل کړي. یا رب کریمه د ظاهر او د باطن خیرونه مونږ له راکړي او د ظاهر او د باطن د بیمارونو د شرونو او د آفتونو او مصیبتونو نه مونږ ټول په شریکه په امان کې وساتي. یا الله دې وطن ته خیر پېښ کړي ټول عالم اسلام ته خیر پېښ کړي. یا الله دا کرونا مرونا زمونږ د دې وطن نه لرې کړي. یا الله د دې زور ختم کړي. یا الله تعالی د دې طاقت ختم کړي. یا الله تعالی د دې په شا چې څوک ولاړ هغه په خپل قهر باندې تباه او برباد کړي. یا الله تعالی د دې مخ د ټولو انسانانو نه واړی. یا الله تعالی چې څوک د دې په شا ولاړ دي دوم د هغوی په دې مرو کې او د دوی په دې شنو کې او د هغوی په کورونو کې ور واچوي. یا الله پاک مونږ دې په امان کې وساتې. زمونږ زمونږ امت خاندانونه کورونه وطنونه دا ټول د کلمې خاوندان د دې نه په امان کې وساتې. خیر و برکت را نصیب کړي. یا الله تعالی علم نافع کامل سره د ورا سره د تقوا سره د صحیح عقایدو زمونږ نصیب کړي چې درځونو دا کلمه هم نصیب کړي چې لا اله الا الله